ویره یا انزایټی ستوای ول ویره پیدا کیږي کم وخت کې مونږ ویلې شو چې دا ویره اوس یو مریضی ده یا یو رواني ستونزه ده حل لارې څه دي څنګه کولی شو که مونږ کله پوه شو چې دا ویره اوس یو اختلال یا یو مریضی ده مونږ کوم هغه لارې وکارو چې زموږ دا ویره کمه شي ډېر اهم پوینټ یا خبره چې مونږ پوه شو پې باید هغه دا ده چې کله د یو انسان فکر او عمل کې اختلاف اوسي تضاد اوسي دغه ځای کې ویره پیدا کیږي اوس ستاسو امتحان دی مثال ستاسو یو امتحان یا پرچه ده تاسو په دې باور یې ذهن کې دا خبره ده چې زه کوشش وکم زه محنت وکم زه به ښې نمرې واخلم کامیابه به شم یا څوک هم چې محنت کوي امتحان دپاره ښه تیار ځي پرچې دپاره هغه به امتحان ښه ورکوي نمرې به هم ښه راځي ښه پوزیشن به اخلي خو دا ستاسو باور شو اوس تاسو عمل نه کوئ یعنی د دې دپاره باید تاسو کینئ درس ووایئ درس ته وخت ورکوئ پوره توجه سره مطالعه وکړئ هغه څه چې امتحان کې راځي هغه صحیح توګه باندې زده کړئ کله چې تاسو تیاری وکړله یو سیز دپاره دې ځای کې ستاسو ویره کمه شوه تاسو چې کله بیا امتحان ته ځئ تاسو به خپله هم کتلی کوم خلک چې تیاری لري کوم چې فرسټ سیکنډ پوزیشن ښې نمرې اخلي هغه ډېر جرأت سره ډېر ښه موټ سره امتحان ته راځي پرچه ورکوي او کله چې هغه شخص چې کله امتحان ته راځي تیاری نه کړی تاسو به ګورئ د هغې حالت څومره بدي څومره استراب حالت کې کله چې د امتحان ورځي په هغوی باندې دا وخت څومره سخت تیریږي نو دا کوم شخص چې فکر لري چې کوشش چې څوک وکړي کامیابی کې خو کوشش نه کوي نو دلته تضاد راغلو دغه ځای کې ویره پیدا شوه ښه د دې ویره کمولو دپاره حل لاره څه شوه چې مونږ اکشن یا عمل وکړو صرف فکر کولو باندې هیڅ کلم یو ستونزه هم نشي حل کېدی نو په ژوند کې دا فارموله تاسو هر ځای کې وکاروئ چې کله هم یو کار کوئ یو ټاسک تاسو ته درکول شي اول چې ویره یې هغه عامی خو تاسو اول کینئ فکر وکړئ پی بیا رو رو په هغې باندې کار شروع کړئ اوله کې به خیر ستاسو حالت لږ ویره کی تشویش به هم وي رو رو چې کار کوئ ستاسو هغه ویره د ټاسک کمپلیټېدو سره ختمیږي دا د ټولو نه اهم رول باید تاسو یاد وساتئ یو بل ډیر مهم علت د ویرې دا دی چې کله یو انسان په ځان باندې باور نه لري او کله مونږ دې کې ویلی شو سیلف اسټیم یعنی خپل ځان ته درناوی نه لري ریسپیکټ نه لري کله چې یو انسان د خپل ځان قدر کوي نو هغه چې هر کار کوي هغه به هغه کې کوشش کوي هغه به هغې دپاره کار کوي ځکه هغه غواړي چې هغه ارزی ته لاړ شي کوم کار چې وکړي هغه ښه طریقې سره وکړي هغې کې کامیابه شي نو هغه به دې کار دپاره کوشش یا محنت کوي دلته هغې خپل ځان ته قدر ورکړو نو خبر د کوم ځینه شروع شوه د دې ځینه چې هغې خپل فکر بدل کړو خپل ځان ته قدر ورکړو ریسپیکټ ورکړو نو ځکه دا کار نور هم ښه وکړو نو داسې صحیح ده که تاسو نور خلکو ته احترام لرئ ډېر خلک داسې چې کله کامیاب شخص وګوري وایي چې دا ډېر کامیاب دی زه دې نه کم یم ځان یعنی یو احساس کمتري شکار کیږي ځان ورته کم ښکاري نو په ځای د دې چې داسې فکر وکړي باید ووایي چې دا انسان کولی شي زه هم د دې غوندې یو انسان یم دې به محنت کړی دې به هغه لارې لټولي چې دې ځي ته دې کامیابي ته رسېدلی دی نو زه هم کولی شم چې هغه لارې ولټوم سر چې کوم تحقیق کوم کامیاب خلکو نه پوښتنې وکړم او دغه ټاسک یا دا کار زه خپل کمپلیټ کړم نو کله چې تاسو ځان ته وخت ورکو قدر هم ورکو ځان هم د نورو نه کم ونه ګڼو نو تاسو کولی شئ خپل ویره دې ځای کې کمه کړی شئ بل یو اهم علت زموږ ځان سره منفي خبرې کول دي زموږ ځان سره کوم منفي فکرونه چې راځي هغې باندې ځان اذیت کول دي دا فکر کول یعنی کله تاسو ته څوک بیزتی وکړي یو داسې خبره درته وکړي چې ستاسو بې احترامي وشي
تاسو به فکر کوئ چې د انسان دا خبره وکړه کېدای شي زه په حقیقت کې یا واقعیا زه داسې شخص یم. که په ځای د دې تاسو دا فکر وکړئ چې هغه انسان به احترامي وکړه، هغه د هغې اخلاقو هغې یو لحاظ نه خپل ځان وښودو چې زه داسې اخلاق لرم، داسې خوی لرم، او ځان ته تاسو ووایئ کینئ چې آیا واقعا دا مشکل یا دا بد عادت زه لرم. نو که لرئ، که تاسو یو مثبت انسان یا کامیاب انسان جوړېدل غواړئ، که هغه مشکل تاسو کې ډېر مثبت طریقې سره په هغې کار شروع کړئ، بدل یې کړئ چې هغه انسان خبره وکړه په ما بد هم ولګېده، خو واقعا دا مشکل ما کې دی، باید زه کار پرې شروع کړم. او که بالفرض هغې صرف ستاسو د خفه کولو دپاره، ستاسو د بې احترامي کولو دپاره تاسو داسې الفاظ کارولي چې ستاسو دپاره قابل قبول نه وي، تاسو یې خفه کړی یاست، نو دغه ځای کې خو اول کوشش وکړئ چې ځان کې یو د معافي عادت پیدا کړئ. کوشش وکړئ چې هغه انسان معاف کړئ او دا فکر وکړئ چې نه پوهیږي. یو هوښیار یو درون شخص به همیشه هغه الفاظ کاروي چې هغه پې درون ښکاره شي. نو خپل فکر داسې طریقې سره جوړ کړئ، هر منفي فکر چې راځي تاسو ورته یو مثبت لاره ولټوئ. دا هغه علتونه دي چې تاسو ذهن کې وساتئ د دې په وجه باندې سټرس یا ویره پیدا کیږي. ډیر ځله ویره د ډیر ځایونو نه هم کېدای شي، ویره د ډیر خلکو نه هم کېدای شي، د ډیر حالاتو نه هم کېدای شي. بیا مونږ یا ډیر خلک کوشش کوي چې د دې ویرې نه وتښتي، منډه تې ووهي، نو دغه ځکه ویره نوره هم ډیره شي. نو کله چې تاسو ویرې ته ځان مخامخ کوئ، یو شخص دی ستاسو زړه کې ویره همیشه د هغې په اړه وي، تاسو هغه شخص اوایډ کوئ، د هغې خواله نه ځئ، نو هغه ویره ورو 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 ستاسو ډیریږي. نو کله تاسو کو همت وکړئ چې زه دا ویره لرم، یعنی د دې مقصد یا مطلب څه دی، راځه دا ویره فیس کا. یو شخص دی خبرې ورسره نه شي کولی، لاړ شه، کوشش وکړه. اول دفعه به خیر تاسو لږ درته سخت وي، دویم دفعه به لږ هغې نه اسانه شي، دریم دفعه دغه حالت بیا بیا تجربه کړئ، دې حالت سره بیا بیا مخې شئ، نو دغسې کېدای شي چې ستاسو ویره ختمه شي. داسې د ویرې ډېر قسمونه دي او د هغې بیا ډېرې حل لارې دي. مونږ را روان وخت کې به د ټول رواني ستونزو په اړه باندې کورس ریکارډ کوو، هغې کې به بیا مونږ دا ټول ښه تفصیل سره ډیټیل سره وایو چې ویرې څو قسمونه لري، د هغې دپاره حل لارې څه دي. بیا هغې دپاره به تاسو زموږ کورس یولرنا کې تعقیب کړئ. د دې ویډیو په لارې زه صرف یو مهمې یو څو وړې خبرې تاسو سره شریکول غواړم چې ویره لرل دا خیر کو لرئ، ځان ډېر ما زیات کوئ، هر ویره هر مشکل یو حل لري. دا هغه مهم علامات کله چې ستاسو فکر او عمل کې فرق ویره پیدا کیږي، نو کوشش وکړئ خپل فکر عمل یو کړئ، بل ځان ته درناوی ورکړئ، په ځان باور پیدا کړئ. او په ځان باور پیدا کولو لپاره باید تاسو کوم څیز په اړه چې ویره لرئ ډېره مطالعه وکړئ، ډېر معلومات پیدا کړئ، دې سره سره خپل منفي فکرونو ته مثبت جوابونه ولټوئ، عمل وکړئ. کو هر څه کول غواړئ، هر څه فکر هم دی، عمل وکړئ. دې سره کېدای شي ستاسو ویره یو لحاظ پورې یو حد پورې کمه شي. نور یو څو وړې لارې چې تاسو کولی شئ خپل ویرې پې کمې کړئ، ورزش کول ډېر حد پورې کولی شي ستاسو سټرس یا ستاسو د ویرې حالت کم کی. یو بل سکی ځان مصروف کړئ، دا ځکه ستاسو توجه بدلېدای شي. خپل انرژي چې ده خپل بدن بل اکټیویټي وکړئ، یو بل عمل وکړئ، هغې کې مصرف کړئ. ټول نه مهم پوینټ د سټرس یا د ویرې کمولو دپاره دا دی چې مایندفولنس مونږ ورته وایو، یعنی په کوم ځای کې چې تاسو یې باید دغلته حاضر اوسېږئ، ذهني لحاظ نه هم هر څه ته متوجه اوسېږئ. تاسو اوس ما سره ناسي زما ویډیو ګورئ، ستاسو ټول ذهن یا توجه باید
زما خبرو ته ووسیږي، ذهن نه دا خبرې وباسي چې تیر وخت کې څه شوي دي، څه ستونزې لرې، را روان وخت کې ستاسو ویرې دي. تاسو په دې کوشش وکړئ چې زه دې شخص سره ناست یم، زه دا ویډیو ګورم، ډېره زه څه زده کولی شم، دې کې داسې څه خبره شته چې زه زده کړم. کله چې ستاسو فکر همیشه د زده کړې په اړه باندې چې هر چا سره کښېنئ، هر ځای ته ځئ چې دې ځای کې زه نوی څه زده کولی شم، دغه ځای کې ستاسو ویره واقعا کمېدای شي. خپل خوب ته پاملرنه وکړئ. کله چې ستاسو خوب ښیي، بیا چې هر رنګ حالت راځي، مشکل هم تاسو کولی شئ هغې سره ډیل کړئ، هغه حل کړئ، هغه نه راوځئ. نو خوب ته خپل ډیر پاملرنه وکړئ. نیچر کې یا قدرت کې اوسېدل، شنه ځایونو ته تګ، هلته لږ وخت تېرول، اوبه یا نهر خواته تګ، دیز کې ډیر ښه احساس ذهن ته حاصلېږي. ښه خوراک کول، دا ټول هغه وړې لارې دي چې موږ یې عملي کړو، نو څه نه څه حده پورې زموږ ویره کمولی شي. په دې هیله چې څه نه څه به هم د ویرې په اړه، انزایټي په اړه د ویډیو نه زده کړي، ما کوشش وکړو چې ډېر اسان الفاظو کې تاسو ته د ویرې په اړه باندې مهم معلومات درکړم. داسې به موږ نورې هم مهمې ویډیوز ستاسو دپاره ریکارډ کوو. نو د هغې دپاره زمونږ د فیسبوک صفحه تعقیب کړئ یو لرنا، او داسې دا ویډیوز نور خلکو سره هم شریک کړئ. مننه.